ترنا جوڑی شیخ سے کل خبر او رمضان مبارک مبارک امیشتا طلب ذکر و عبادت کی او نفلونا کی دا شیطان اللہ نا دڑا امون دا گورا ڈول پاجے کو سم رمون خا خلقیو سم رخا خلقیو تاسو اندازہ او لگوئی او لگوئی اندازہ زمان عنایت اللہ دے آئی ایم عنایت یون او دا یوزر نیم دے او دا دی الیکٹ دی فالوورز سومره دی ټول ما فالو کئ او دے بلاک کئ او دا سونگ بمون غلا اپلوڈ کو چی کلا دا ویڈیو وائرل شي ها برو موږ زره زړه دا شیر او په دې باندې موږ دا ویڈیو شوټ کړی دا ریزلټس تم اندازه لګی کنه تاسو موږ ته وایي چې آیا واز اٹ وردی څو او څومره مزه وکړه او کمنټس کې ضرور بو وایي خامخا ریسورسز زموږ سره نشته نشتی او هیڅ هم نشته بس دا فون بینوالو اسمان تراغت اسمان تراغتی او بس دا یو فون دی را زره یو گیمبل یو راغسته دا وګم نیول لري او دا لوکیشنز دي د سواد خلا ده نو دا خلا تاسو دراوړو مونږ لیټ شوی او دې کمزای ته چې مونږ راغتی وو نو دا دومره چوتې په یو ځای کې ګاډی سلیپ هم شو نو اوس چې مونږ واپسی کوو د روژه ما دی ټیم دی نو مونږ برسو اوس په یو پیرا بیا مرګ لا دیګه ورکو د سیف الدین حیدر د شان ډېر زیات مشکور یم چې هغه دې سوري ته ما سره راغلو او مونږ دلته دا ویډیو شوټ کوو یو دې په کې بدل ته کوو دې ولی ګرب